الله الرحمن الرحيم. درس علم الصيغة نمبر دولسم. اسم برسي قسم است مصدر ومشتق وجامد. وس غرض د مصنف رحمة الله عليه تقسيم د اسم د اقسام ثلاثه ته مصدر مشتق او جامد. نو مصدر دته ویل کیږي مصدر په لغت کې صيغه د اسم ظرف ته جای صدور ټیک شو. نو د مصدر ته مصدر ځکه ویل کیږي چې دا هم زید راوتلو دو باقي صيغو ده باقي افعالو كغه ماضي ده كمضارع ده كاسم فاعل له كاسم مفعول له طول ده دين راوزي لا مشتق منه ده او غير مشتقات او په اصطلاح کې مصدر دې ته ویل کېږي چې ما يدل على الحدث ويشتق منه صيغ ما يدل يشتق منه صيغ چې درات کې په معنی معنا مصدري باندې او دینه صيغه مشتق کېږي دې ته ویل کېږي څه مصدر سیدا او بل چې مشتق ده کا سره مشتق ما يدل على الحدث ولا يشتق منه الصيغ چې معنا مسله درات کوي خو صيغه نه مشتق لکه زاربون شو مضروبون شو نو ګور زاربون کې معنا حدثي شته معنا مصدري چې هغه وهل دي خو سره د یو ذات نه خو د نور صيغه نه مشتق نور صيغه نه مشتق او جامد چې ګور ما جامد ته لیکي جامد د جمود نه ده ښه به خو دې غر کړی دی جامد جمود نه ده ګور جامد چې ته لیکي ما لا يدل على الحدث ولا يشتق منه الصيغ ما لا يدل على الحدث ولا يشتق منه الصيغ نف معنا مصدر درات کوي او نه صيغه مشتق لکه رجلون شو زيدون شو فکر دې کنه دا جوامد دي ښه نه کنه معنا مصدر شته او نه په نه صيغه مشتق نو غرض هم دغه شی دی چې دا درې قسمونه ذکر کړي پېښوي مصدر او جامد او دغه او دې بعض علامې دي هغه ذکر کړي نو وایي چې اسم برسي قسم است اسم په درې قسمه دی مصدر او مشتق او جامد مصدر مشتق او جامد مصدر ان مصدر هغه دی چې درات کونت برکاری چې درات په یو کار باندې و در اخر اوس ګور علامه ذکر کړي ښا په لپس چې علامه سره نو علامه دا ده چې په اخر د معنا پارسی کې به دن یا تن نازي دن لکه یا دال نون یا تینون لکه قتل ګوره مصدر د موږ عربی کې نو قتل ځکه مصدر دی چې فارسی کې معنی کیږي کشتن نو کشتن من وجل نو اخر کې تینون نه راځي یا ګوره ادور بو زدن نو ضرب معنی کې زدن نه غي اخر کې دن نه دا وهل شو ودر اخر معنی فارسیش ودر اخری معنی فارسیش او په اخر د معنی فارسی دی کې دن یا تن باشد دن یا تن بوي چون ادور بو زدن لکه ضرب وهل ولقتل کشتن شو او مشتق ان او مشتق غدي کې برآورده باشد چې استل شوی چې از پیل دسنه ای مطلب دا کنه چې پیل جوړ شوی یي پېښوي خو لکه دینه بل شی نه مشتق کیږي چون دواربون شو منصورون شو او جامد ان او جامد غدي کې نه مصدر باشد ونه مشتق چې نه مصدر نه مشتق چې نه مصدري صحیح فکر چون رجلون شو او جعفرون شو مصدر مشتق استفعال بعد